زما نظم عنوان دی د پښتون قام نه د بابړې د یو شهید تپوس. بابړې شهید څه تپوس کوي؟ نو چې موده شوه تېره باباګان به خاورې شوي وي ټول، موده شوه تېره باباګان به خاورې شوي وي ټول، زمونږ د دور د ظلمو به نیم نشان نه وي، د هغه دور ماشومانو کې به څوک نه څوک وي، خو دوی به هم د کونټۍ شوي وي، ملا ټیټې به وي، ځکه چې 2 یا کلونه تش په خوله یادېږي. په دې کې ډېر ملکونه وران شي، دوباره آباد شي، په دې کې ډېر ښارونه جوړ شي، دوباره برباد شي. دومره اوږده موده کې ډېر بدلون راتللی شي، خو چې د کم قوم سره بدلون دپاره لاره هم وي، چې د کم قوم د رهبرانو مدعا یوه وي، چې د کم قوم د اتفاق چرچې په هر لوري وي، چې د کم قوم طاقت د علم په کالو پوره وي، چې د کم قوم ترجیح د مینې ورورولۍ جذبه وي، چې د کم قوم ناره نفرت نه محبت خوروي، چې د کم قوم لاسونه سره نه وي د رور په وینو. نو زه د خپل قوم نه نن دا تپوس کولی شم، ما چې ورکړې قرباني د څه غرض دپاره، خپله سینه مې وډال کړې د بادار اولو ته، دا د بابړې ځمکه اوس به هم په دې ګواه وي، منډه مې هم دا د بابړې ځمکه اوس به هم په دې ګواه وي، چې زه پاستر د دې په غېږه کې پرېوتی نه یم، منډه مې هم د مرګ د یرې نه وهلې نه ده، جنډه په لاس باندې په خپل ځای مستقیم ولاړم، او ما د بابا په فلسفه باندې عمل کړی دی، په خپل دشمن پسې کمر ته مې لاس کړي نه دي، خو هغه مونږ چې څه غوښتل هغه پوره شو که نه، د پښتنو بچي په علم ښایسته شو که نه، ټول پښتانه په اتفاق او یوه خوله شو که نه، پښتون رهبر مې د غدار د توره وتی که نه، د امتیاز سلوک زمونږ د کوره وتی که نه، پښتانه اوس هم دشمنۍ او تربګنۍ کوي، پښتانه اوس هم دشمنۍ او تربګنۍ پالي، پښتانه اوس هم د پټي په سر خپل رور وجني، پښتانه اوس هم د غیرت په نامه خور وجني، پښتانه اوس هم د لور خور حقونه نه ورکوي، پښتانه اوس هم بل پښتون رور ته په سپکه ګوري، پښتانه اوس هم ټوپکمار او جګړهمار یادېږي، پښتانه اوس هم په پردي جنګ کې خپل ځان وجني، پښتانه اوس هم در په در کډه په سر ګرځي، پښتانه اوس هم مزدورو پسې بهر ګرځي، پښتانه اوس هم خپله ژبه ورکه سپکه ګڼي، پښتانه اوس هم خپل اختیار د بل په ژبه غواړي، پښتانه اوس هم لا د ژبې خاوندان نه دي، پښتون شاعر د خپلواکۍ سندرې وایي که نه، پښتون لیکوال مې د پښتو اتلان ستایي که نه، د دې تپوس جواب که اوس هم لا په نفي کې وي، دومره به ووایم چې زما وینه بس توی شوه، څکه په نوم باندې د پاره د ولس توی شوه.